السلام علیکم، تاسو ګورئ جاب سلیش پی کے څنګه تاسو ته پته را چې د ایم ای ایس لاسټ ډیټ 10 ستمبر ونه دی. تاسو ګورئ په ډیسکریپشن باندې دی 10 ستمبر نه 15 ستمبر ته ډیټ ایکسټینډ کړو او دې کې تاسو جابونه کتلی شئ. د اډورټایزمنټ کې دی تاسو راشئ، فسٹ باندې اسسټنټ دی 15 BBS 18 اسسټنټ، ټایپسټ کے پی کے 3 سیټونه دی، دی کې کے پی کے 1 سیټ دی، ہیڈ کلرک تھے دیکھے بی بی ایس 4 9 سیٹوں نے دی، کے پی کے 1 سیٹ تھے، جیسے سب انجینئرنگ 218 سیٹوں نے دی، کے پی چی کم دی 3 سیٹوں نے دی، جیسے لاندی تاثر اتلے شی بیا ہر کے چیتا سورا شی کم بی بی ایس تاثر اپلائی کرو، لیکن سول ڈرائیور ایم ٹی ڈرائیور دے 143 سیٹوں نے کے پی کے 16 آخر کے چیتا سورا شی ڈرافر باو گو رہے دی بی بی ایس پل بی بی ایس پر پل ڈرافر دے دیتا سو بینگ نا لیستے شی بینک ڈرافر برا والے بینک ڈرافر نہ بعد بتا سو بیرا شی آن لائن اپلائی تھا آن لائن اپلائی نہ بعد بیرا شی سٹارٹ تھا سٹارٹ نہ بعد بیرا شی تخبل سے نیسی عرصے انٹر کے دعا طریقہ کار دیتا سو کورش شی